ګرانو کتونکو السلام علیکم. زه محمد سلمان همدرد د حق غږ پښتو چینل خبری لنډیز کې ستاسو کوربه. اوس ستاسو پام را اړوم د مهمو خبرونو لنډیز ته. د مصالحې عالي شورا د رهبری کمیټې درېیمه ناسته جوړ شوه. د ډاکټر عبدالله عبدالله په فیسبوک پاڼه لیکلي په ترسره شوې ناسته کې نوموړي د سولې مرکچي پلاوي ته ډاډ ورکړی چې افغانان یې کلک تر ملاتړ کوي او په پوره ډاډ به د سولې په دویم پړاو خبرو کې ونډه واخلي. خلیلزاد یو ځل بیا د دوحې او سیمې ته سفر پیل کړی دی. د افغان سولې لپاره د امریکا د بهرنیو چارو وزارت ځانګړی استاد زلمی خلیلزاد په خپله ټویټر پاڼه لیکلي په دې هیله د سیمې او دوحې سفر پیلوي چې د افغان سولې دواړو لوري په دویم پړاو خبرو کې په محسوس ډول پرمختګ وکړي. سعودي عربستان له قطر هیواد سره د درې کلن ډیپلوماټیک شخړې پای ته رسولو په هدف د یوې موافقې په لړ کې د دوشنبې په ورځ له قطر سره خپلې فضایي او ځمکني او سمندري سرحدونه پرانیستي. د جو بایډن د ملي امنیت سلاکار وایي طالبان باید له امریکا سره پر لاس کړي هوکړې عمل وکړي. نوموړي په تازه څرګندونو کې ویلي دي د سولې هوکړې یوازې کلمات نه دي بلکې ژمنتیا مهمه ده او طالبانو ته پکار ده چې د خپلو ژمنو پر بنسټ له القاعده شبکې سره اړیکې پرې کړي.